فقط لس من دماغ کې زنګ را درغه نو څه خبرې مر سره وکړې. طبیعت مې ډېر سخت خراب شو، غوښتل مې دا خبره تاسو سره هم شریکه کړم. یو ورور زنګ را و، خو شور ماشور کور کې ډېر و، سر جړه غږم پکې و. ما ورته وویل ورور که دا ځای لږ تغیر کړي خبرې به صفا واورو. بیا دې ورور راته وویل چې په همدغه موضوع مې زنګ درته وهلی دی، که چېرته لږ رهنمایي راته وکړي. یو خبره برته یادوري، دا هم کوم ورونو خویندو چې همیش لپاره ځینې زموږ ستاسو دوستان یا وطنداران چې بهر کې ځینې کورني مسایل هم چې پیدا سي، بیا دا داسې احساس کوي چې موږ علماي یا موږ داسې خلکو چې دوی ته باید مشورې ورکړو. خو لله الحمد داسه مجزده دي خلکو سره شریکو، الله دې ورته خیر و برکت ورکړي چې دوی په موږ باندې دومره د نیکو خلکو نظر کوي. نو ما ورته وویل ورور مسله که واضح کې، وای زوی مې داسې اوس تازه ځوان شوی دی او چې کله نن کور ته وای راغی، خو مخکې چې څرنګه و په هغه شی وینو څنګه داسې بدمشګوټی وښکاره دی. کور ته را ننوتو، اول سب نه مخه مور سره څه خبرې وکړې، چې بله کوټه کې هم خوشور پورته شو. د مور دلته پسه ویشتې وه چې لاړم ګورم په مور مخ باندې وینې را روانې دي. بیا کومه خور داسې برابره چې هغه راپورته شوې ده، خور یې وای واخیستم، هغه یې هم وغورځوله. خو زه چې پسې ورغلم چې واله که ته انسان یې وای، بېرته ما ته وایي چې هغه انګلیسي کې چې شټ آف یور موت او که څه شی که نه وای، دغسې راته وویلې او اشپزخانې ته نه ته دومره چقوي لاس کې در پسې راووت. نو ما ورته وویل چې مسله څه شی ده، ولې په قار یې؟ خو سړی مې وایي چې لږ لږ آرام کړه، دا اوس وای خوا سره مې وای کینو وای. ما ته وایي چې زه خو ستاسو نور غلامي او بندګي نه شم کولی، چې څه مې غوښتل هغه راکړي، مامور نه څه وغوښتل ولې نه راکوي. نو نورې مې ډېرې خبرې وکړې. بیا ما ورته څه خبرې وکړې، خیر دې ویسي غوږ کې ورته ونیو. ما خیر دی، سړی به بهر غوسه شوی لږې کینه او ځان سره چېرته تفریح ته بوځه، که مکتب یا پوهنتون یا چېرته ځي، رخصت ورته واخله، کېدای شي فشار مشار پرې زیات وي. نو لازم مهم موضوع ته چې ګور، دا مشکلات د کورنۍ شته دي، خصوصا په دغه هیوادونو کې، افغانستان کې کوي، خو دغه دلته حالات هغسې دي. نو بیا هلته چې ژوند جوړي، ولې باید داسې مشکلات منځته راسي؟ زه فکر کوم دا تربیت پورې اړه لري. که چېرته ستاسو بچي عصري علوم پرې کوئ، باید رپې وکړي، ځکه نن سبا حالاتو کې خصوصا مسلمانانو ته عصري علوم زه خو وایم چې بالکل فرض دي. نو عصري علوم سره سره بیا خصوصا مسلمانانو ته دینی علوم ورسره خوا کې لازم او ملزوم دي. عصري علوم سره دینی علم هم فرض دی، ځکه که چېرته غواړي ستاسو اولادونه ستاسو تابعدار شي، ستاسو اولادونه ستاسو خپل شي، داسې نه چې بهر مکتب کې څه ورته ووایي، بس هغه ده په ذهن کې مې، هغه ته په زړه کې، چې کله دا ځوان شو لوی شي، بیا دا نه مور او پلار حقوق پېژني، نه د خویندو حقوق پېژني، نه د ورونو، نه د حتی د اسلام، نه په حیث د یو مسلمان مسؤلیت ځان ته راجع کوي چې زه یو مسلمان په حیث څه یم. نو دغه په اساس باندې دوستانو، که چېرته اولادونو مو تربیت کول غواړئ، چې آینده کې ستاسو کور ته راځي، ستا لاسونه ښکل کړي، آینده کې د مور حقوق هلته وپېژني، د پلار حقوق هلته وپېژني، په دغه ټولو شي باندې آګاه وي. فرض که چې ستا بچی د علم څخه فارغېږي، داسې چې هم عالم وي او هم ساینسدان وي، هم عالم وي، هم انجینر وي، هم عالم وي، هم ډاکټر وي، نو دغسې اولاد چې بیا د ده ثمره وي، ډېره خوږه ثمره وي. همدې په خاطر همدغه غم، همدغه سوچ موږ سره وورونو، همدې په خاطر موږ قرآن کور اکاډمي جوړه کړې ده ستاسو اولادونو لپاره. تربیت فقط په یو ګنټه درس موږ ورکو د ورځې، په یو ګنټه کې نیمه ګنټه یا نیم ساعت یوازې د ده په تربیت دی، چې ته څنګه د مور پلار سره وي، او کې څنګه یو ټولنه کې ژوند وکړې، ته په حیث د یو مسلمان مکتب کې چې څه درته ښیي، چې کوم د اسلام د اسلام سره ټکر کې راځي، هغه باید ونه منې، فقط یې وایې ورې په دې غوږ، په دې باید ووځي. نو دغه تربیت لپاره، دغه ذهن جوړولو لپاره نیمه ګنټه یا نیم ساعت موږ خالي په دې تېرو، بیا نیم ساعت لپاره دته یا تفسیر یا ترجمه یا تجوید یا همدارنګه هغه کتابونه یا هر هغه شی چې دی وایي، نو هغه ورته تدریس کېږي. نو دوی په اساس که چېرته غواړي ستاسو اولادونه موږ سره په قرآن کور اکاډمي کې، یو ځای چې درې ورځو لپاره ته کوئ، سې خپل اولادونو باندې فري درس ووایي. نو